ډیرو محترم مسلمانانو عزتمندو، نن صلات ناریه یو درود شریف دی محترمو. صلات ناریه نوم دی. صلات درود ناریه مو ته ویلی کیږي او صلات ناریه مو ته ویلی کیږي. محترمو دا ډیر زیات مجرب دی او د یو کس په الله تعالی داسې حاجت پوره کړی چې ډیر زیات طاقتور دی. دا درود شریف آسان هم دی د خپلو حاجتونو دپاره، د خپلو مسلو دپاره. دا تاسو انشاءالله وکئ. الله جل شانه رحیم ذات دی او کریم ذات دی. ستاسو حاجتونه بر دې درود شریف سره ختم شي. دې ته وایي صلات ناریه یا درود ناریه. محترمو تاسو به چېرته نه وي کتلی، نه به اورېدلی وي، خو نن یې ته زه ښایم دې طریقې سره تاسو وکئ انشاءالله چې الله جل شانه به مو سره حاجات پوره کړي او ستاسو پریشانۍ به الله تعالی ختمې کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډیرو محترم مسلمانانو، مسافرو، خویندو وروڼو، تاسو به روغ جوړ یې. الله مو خوشحاله ساته. الله مو د زړه مرادونه پوره کړه. حاجتونه هم دې الله تعالی پوره کړي ستاسو. الله تعالی دې ستاسو ټول وظایف په خپل دربار کې قبول کړي. درود ناریه د هر قسم مشکلاتو دپاره دی. د مقدمینو په نسب باندې د دې درود دپاره دوه نومونه دي، یو درود ناریه او یو درود صلات ناریه. محترمو په دې نوم باندې د مشهور کېدلو وجه دا بیانولی شي چې نار اور ته وایي. څنګه چې په خپل ګرفت کې راغلی هر یو شیز لره خاورې ایره کوي. ګوره دې ته ناریه ځکه وایي، نار اور ته وایي. نو هر کله چې په یو څیز باندې اور بل شي، کو هغه انسان دی، کو هر یو څیز دی، کو ونه ده، کو لرګی دی، د دنیا چې کم یو څیز دی په هغې اور ولګي محترمو، نو هغه ډېر زر خاورې کوي او خپل انجام ته یې رسوي. نو دې وجې نه دې درود شریف ته ناریه وایي چې دا هر حاجت لره داسې پوره کوي څنګه چې اور لرګي رله هغه ختموي محترمو. نو په دې نوم باندې ځکه دا مشهور دی او په لږ ساعت کې خپل تاثیر او قوت ښکاره کوي دا درود شریف. نو دا درود شریف هم د سترګو په رپ کې خپل قوت او تاثیر ښکاره کوي. درود تفریجه یا درود صلات تفریجه په عربی کې کولا وهلو ته وایي. دا نوم هم د دې دی، درود تفریجه یا صلات تفریجیه. دا په عربی کې څه ته وایي؟ کولا وهلو ته. کول نه، نو د انسان بندونه کولاوي، د انسان حاجات کولاوي، د انسان قسمت کولاوي محترمو. داسې درود شریف دی. نو د مشکلاتو، غمونو، مصیبتونو، دردونو، فکرونو او پریشانو د بندو غوټو د کولاوهلو دپاره دا درود شریف یو نهایت سریع الاثر عمل دی. نو ځکه دې ته صلات تفریجه نوم هم ورکړی شوی دی. دې لره د خپلو حالاتو مطابق باندې روزانه چې په دې طریقې سره کم انسان وي محترمو، د هغه حاجتونه ورسره الله تعالی پوره کوي او په خپله به پوره کېږي. بس تا الله نه غواړم ما، خو چې کله ته دا درود شریف شروع کو خود به خود به ستا مسلې ختمیږي، ستا پریشانۍ به الله تعالی ختموي. خو د دې یو خاص عمل چې په هغې موږ تجربې کړي دي محترمو د قضای حاجت دپاره، هغه ډېر زیات مفید دی. د دې دوه طریقې د محترمو، دواړه طریقې راته ښیم انشاءالله چې په دې سره به الله تعالی ستاسو وختونه هم کم لګي او برکتونه به راته الله تعالی ډېر راکوي او الله جل شانه به حاجاتو سره پوره کوي. یو طریقه خو دا ده محترمو چې دا درود شریف په روزانه 100 وارې وایي تاسو. صحیح شوه؟ 100 وارې بیا تاسو وایي او کم وخت کې به وایي، کم وخت چې تاسو نه فارغه وي، خبرې به ترې پکې نه کېږي، نو هغه وخت کې ویلی شئ. یا د مازدیګر مونځ نه پس دا بهترین ټایم دی، ځکه چې دې وخت کې فرښتې هم بدلیږي. نو 2 رجسټرو کې یعنې عملنامو کې ولیکلی شي، یا محترمو تهجدو په ټایم کې کولی شئ، دغه هم بهتر دی. دا 100 وارې. او بل چې دی روزانه به دا درود شریف محترمو 140 پیرې وایي. 140 پیرې به دا په ځان له معمول جوړ کړئ چې کم ټایم تاسو سره فارغه وي، کم ټایم تاسو نه د کارونو نه فارغ شئ، هر قسم دغه دنیایي کارونو نه، نو دا درود شریف به تاسو پابندۍ سره 140 پیرې وایي. محترمو درود شریف دا دی چې تاسو ته ښیم انشاءالله، خو دا خبره ذهن کې کېږدوئ چې دا درود شریف به تاسو 100 ورځې مسلسل کوئ.
د خپلو حاجاتو دپاره، د خپلو پریشانو دپاره، د خپلو تکالیفو دپاره. صحیح شوه. صلات ناریه دا د محترمو تاسو ته انشاءالله په سکرین باندې هم ښکاري. اللهم صل صلاة کاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتفريج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الراغب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. دا قسان درود شریف دی. دا به تاسو ته په سکرین ښکاري. دې نه ځان له سکرین شاټ وباسئ او دا محترمو سحر وایئ 140 پېرې یا 100 پېرې، یا د مازدیګر مونځ نه پس 100 پېرې یا 100 پېرې دا تاسو انشاءالله شروع کړئ. ستاسو به دعاګانې نه غواړئ، ستاسو به خود الله جل شانه ستاسو له اسباب برابروي. که هغه اسباب د واده او د نکاح دپاره دي، که هغه اسباب د قرضونو په تاسو باندې د غرونو مره، که ستاسو نوکرۍ دي او که پریشانۍ دي، که ستاسو د خاوند مخ او بند دی یا د بچو هم بند هغه دغه شوی، یعنې مخه یې بنده ده، محترمو دغې ټولو حاجاتو دپاره تاسو انشاءالله العزیز دا وظیفه په دغې طریقې سره تاسو جاري وساتئ. دې درود شریف سره محترمو تاسو یو کار بل کوئ، هغه دا چې روزانه اعتبار سره به یعنې روزمره به تاسو څه ناڅه صدقه د الله جل شانه په نوم ورکوئ. که هغه 10 روپۍ دي، 20 روپۍ دي، یو روټۍ ده، لږ شان ترکاري سالن دی، خپل غریب ګاونډ کره، خپل مدرسې امام له، جومات قاري صاحب له، د دې نه تاسو خامخا لږه برخه د الله په نوم باندې وباسئ. په دې نیت باندې چې مالک الله ما ستا په دې مخلوق رحم وکړو، ستا د راکړې شوي نعمتونو نه مې بل مسلمان ته ورکړه، او که الله ته ما فراخي راولې، ته زما دا قسمت کولاو کې مالک الله. ګوره د الله تعالی در به نه پرېږدو محترمو، د الله تعالی در لوی دی او په الله تعالی باندې به ګمان نیک ساتو چې الله تعالی پوره کولو والا ذات دی. نور څوک نشته دی، صرف د الله تعالی ذات دی چې هغه د ټولو مؤمنانو مسلمانانو حاجتونو له پوره کوونکی ذات دی محترمو. نو دغې طریقې سره انشاءالله روزانه صدقه ورکوئ د الله په نوم باندې. نو انشاءالله چې لږو ورځو کې بس تاسو اسباب الله تعالی پوره کوي، که هر یو څیز دپاره دي. الله مو د زړه مرادونه پوره کړه، د زړه حاجات هم الله تعالی پوره کړه. الله جل شانه هم خوشحاله ساته. مونږ ته هم دعاګانې کوي، مونږ هم ورته کوو. جزاک الله خیره فی الدنیا والآخره.